أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to UK Education. نن زمونږ ټاپک دی uses of metals and non metals. نو پرون موږ metals او non metals ویلو، اوس د هغې uses چې دی هغه څه دي، metals چې دی هغه څنګه استعمالیږي او non metals چې دی هغه څنګه استعمالیږي. The uses of metals and non metals are given as follows. نو استعمال چې دی د metals او د non metals هغه یې دا لاندې راکړلي. Uses of metals. اوس metals چې دا زموږ سره څنګه استعمالیږي؟ gold and silver. په هغې کې زموږ سره اولنی دی gold او silver. gold ته په اردو کې سونا ویلی کېږي او silver ته چاندي ویلی کېږي. پښتو کې ورته موږ سره زر او سپین زر وایو. نو د دې استعمال چې دی هغه څنګه دی؟ دا زموږ سره metals دي. They are used in jewelry. نو دا په څه کې استعمالیږي؟ دا زموږ سره په جیولري کې استعمالیږي. زیورات پښتو کې چې ورته موږ کالي ویو، د ښځو چې کوم کالي دي نو په هغې کې استعمالیږي. لکه مثال په طور مندرۍ شوې، هار شو، بنګړي شو، ټیکه شوه، میخکې شو. نو د ښځو په دغه څیزونو کې دا سلور او ګولډ دواړه استعمالیږي. سپین زر پکې هم استعمالیږي او سره زر چې دی هغه هم استعمالیږي. due to their hard and shiny appearance. نو ولی استعمالیږي؟ ځکه چې دا زموږ سره hard دي، دا زموږ سره سخت دي، او بل زموږ سره shiny appearance دی، دا زموږ سره پړق والی، دا پړق کوي. نو په دغه وجه باندې دا چې دی استعمالیږي په جیولري کې. بل زموږ سره دی copper and aluminium. اوس copper او aluminium چې د دې استعمال څه دی؟ they are used in electrical wires. نو دا په څه کې استعمالیږي؟ دا زموږ سره electrical wires چې کوم دي د بجلۍ تارونه په هغې کې دا استعمالیږي. د بجلی چې کوم مختلف قسم تارونه دي په هغې کې دا کاپر او الومینیم استعمالیږي، د هغې نه جوړیږي. and utensils او چې کوم لوښي دي، کوم چې موږ په کور کې کوم لوښي استعمالو نو په دغه لوښو کې هم دا یو قسمه اوسپنه ده او دا چې دا استعمالیږي. because they are malleable ductile. نو وجې څه ده؟ دا ولې استعمالیږي؟ ځکه چې دا malleable دي، نرم دي، ductile لچکدار دي، and good conductors of heat and electricity. او بله خبره ده چې دا ښه کنډکټر دی د هیټ او د الکتریسټي. یعنې مطلب دا چې د دې نه بجلي او درجه حرارت چې کوم دی هغه د دې نه پس کېږي. ګډ کنډکټر دی، ښه موصل دی. کاپر وایرس، الومینیم یوټینسلز. نو تا تاسو لیدی شئ چې دا د بجلۍ تارونه چې کوم دي نو په دې کې دا کاپر استعمال شوی دی. دا چې دی الومینیم دی، کوم چې په یوټینسلز کې د کور کې چې کوم لوښي استعمالو په هغې کې استعمال شوی. دا ګیلاسونه تاسو ته ښکاري نو په دې کې دا الومینیم چې دا استعمال شوی دی. بل زموږ سره دی آیرن. اټ از strong and hard. آیرن چې کوم دی وسپنه، لوحه، نو دا څه ده؟ دا موږ سره مضبوط او سخته ده. اټ از used to build bridges and building. نو دا په څه کې استعمالیږي؟ دا زموږ سره چې کوم بریجز دي، کوم پلونه دي، د اوسپنې پلونه په هغې کې دا استعمالیږي. بلډینګز په عمارتونو کې استعمالیږي. لکه څنګه چې کله موږ لینټر چې دی د هغې قالب تړو نو د هغې نه له پاسه پرې موږ سیخان لګو که نه، نو دا زموږ سره آیرن دی. نو دا په دغه بلډینګ کې او په بریجز کې هم استعمالیږي. ګورئ دا زموږ سره برج دی، په کوم کې چې دا آیرن استعمال شوی دی. دا چې دی یو عمارت یو بلډینګ جوړیږي نو په هغې کې چې دا آیرن استعمال دی. دا زموږ سره د آیرن استعمال شو. پسې زموږ سره بل دی یوزز آف نان میټلز. اوس نان میټلز چې کوم دی د هغې یوز څه دی؟ نان میټل څنګه استعمالیږي؟ کاربن، ډایمنډ. کاربن چې کوم دی، ډایمنډ کوم چې کاربن دی نو د دې یوز څه دی؟ اټ از یوزډ ایز ا جیم ان رنګس. نو دا څنګه استعمالیږي؟ وایي د دې استعمال چې کوم دی هغه په رنګ کې دی. رنګ کوم ګوتۍ چې کوم دي نو په هغه کې د یو قیمتي کاڼي په طور باندې دا استعمالیږي. and ornaments due to its shiny appearance. او کوم آرایش زیبایي څیزونه چې کوم دي، ګوتۍ شوې او نور د ښځو د ښکلوالي دپاره چې کومه کالي مالي دا شیونه جوړېږي نو په هغې کې هم دا چې دا استعمالیږي. نو وجه څه ده چې شاني اپیرنس دی، پړق کوي، چمک کوي، نو په دغه وجه باندې د یو قیمتي کاڼي په طور باندې دا استعمالیږي. کاربن، ډایمنډ. دا زموږ سره ډایمنډ جیولري دي. دا ګوتې تاسو وینئ نو په دې کې دا ډایمنډ چې دا استعمال دی. دا زموږ سره هغه تاج چې کوم دی نو په هغې کې دا له پاسه دا ډایمنډ په دې کې استعمال دی. بل زموږ سره دی کاربن ګریفایټ. اټ از یوز ایز ا لیډ ان پینسلز ډیو ټو اټس سافټنس. نو دا چې کوم دی ایز ا لیډ استعمالیږي په پینسل کې. چې کوم پینسل دی، دا ما چې کوم لاس کې پینسل دی نو په دې کې دا استعمالیږي د خپل د نرموالي د وجې نه. د دې د پکې چې کومه کاربن ګریفایټ دی نو دا نرم دی. and leaving mark on paper surface. او دا په پاڼه باندې نشان کوي نو په دغه وجه باندې دا استعمالیږي. ګورئ دا زما سره پنسل دی نو که دا ته په پاڼه باندې راکاږي نو دا څه کوي؟ دا که ته مارک چې دی هغه وباسي نو دا څه دی؟ دا زموږ سره لیډ ایز ا پنسل چې دی استعمالیږي. کاربن ګریفایټ.
بل زموږ سره دی پاسپورس. اټ از یوزډ ان د پریپریشن اف میچ. نو دا چې دی سره دا چې کوم ماچس دی نو د هغې په تیارولو کې دا استعمالیږي پاسپورس. ډیو ټو ریپډ برننګ پراپرټیز. نو خپل برننګ ریپډ پراپرټیز چې نو د هغې په وجه باندې دا چې دی تیزۍ سره اور اخلي چې کله دا د یو بل سره تیزۍ سره لګي نو دا اور اخلي نو ځکه دا پاسپورس چې دی په دې ماچس کې استعمالیږي. دا تاسو لیدی شئ. بل زموږ سره دی سیلیکان. اټ از یوزډ ان ګلاس پریپریشن ډیو ټو ټرانسپیرنٹ نیچر اف اټس کمپاؤنډز. نو دا په څه کې استعمالیږي؟ سیلیکان چې کوم دی دا زموږ سره نان میټل دی او دا د شیشې په تیارولو کې استعمالیږي. وجه څه ده چې خپل د کمپاؤنډ د وجې نه نیچرلی چې کوم ټرانسپیرنټ دی دې کې چې کوم قدرتي هغه شفافیت دی صفاوالی نو د هغې د وجې نه د ګلاس د شیشې په تیارولو کې دا سیلیکان چې دی استعمالیږي. نو دا اوس زموږ سره نننی ټاپک.